پولیس عماله کې چې کوم دی داسې درندگان موجود دي چې د هغو نه په زنانه باندې زړه سوځي نه یې په سپینګیري باندې زړه سوځي. زه ورغلم په خپل ویرا پرېوتم د بیا گزار کاو خدای چې د برګۍ واړولم ما لرا خوشي کړه او بیا یې جلاته نه ونیومم او راښ کړی ما د دوی د انکوایري وشي دی هم کېدی شي چې په روزنامچه کې به دی هم عزیر ځان لیکلی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه د پازل بانډ اوسیدونکی غلام حسین مې نوم دی شان سیم خان زویما او موږ د پازل بانډ د ډډې اوسیدونکي یو. زمونږ د تره زامن دي د هغو سره زمونږ د برید مصاله ده هغه زمونږ نیکه چې په موږ باندې کوم تقسیم کړی دی د نن نه پنځه دېرش کاله مخکې هغه تقسیم چې کوم دی زمونږ نیکه تقریبا په هغه تقسیم نه وروستو شل پنځه کاله چې کوم دی هغه ژوندی و نو هغو څه مطالبه نه کوله. زما نیکه چې کوم تقسیم کړلی د مشرانو د جرګې په خولې باندې هغه تقسیم چې کوم دی په هغې کې دوه مشران چې کوم دی هغه ژوندي دي نور مړه دي او هغه تقسیم چې کوم دی زمونږ زما پلار د ده د پلار نه په خڅڼې باندې چې کوم دی ګټللی د هغې نه بعد چې کوم دی زمونږ نیکه چې ژوندی و نو د دوی پلار څه مطالبه نه کوله. بیا چې کله زمونږ نیکه مړ شو زمونږ د نیکه تقریبا چودہ سا پندرہ سالو شو چې هغه وفات شوی دی نو په دې کې په دې دس کال کې چې کوم دی هغه هم څه مطالبه نه ده کړې د برید په باره کې. خو بیا چې کله دا زوی چې کوم دی ګل فراز خان نومې دی او هغه حوالدار شو په پولیس کې نو هغو چې کوم دی په موږ پورې ونښته او دا مطلب داری چې اولنۍ تنازعه دا جوړه کړه چې دا ځمکه چې کوم دی ستاسو ډېره ده زمونږ کمره دویم بیا دا تنازعه جوړه کړه چې دا ونې چې کوم دی دا دې ووالی شي دا زما د پلار په حصه کې وې تقریبا د پچاس سال ونې وې وی چې دا دې ووالی شي او مطلب داری چې جرګې راغونډې کړې موږ بیا هغه د هغه جرګو خبره ومنله هغه ونې هم موږ وڅې کړې خو چې موږ وی چې زمونږ روري پرې برابر شي نقصان پرې ونه شي د هغې باوجود بیا په موږ پورې ونښتو. پلار نیکه چې وله کومه لار ورکړې وه په هغې باندې د خوړګۍ طرف ته په هغې باندې چې کوم دی مطمئن نه شو او په موږ پورې بیا ونښتلو جرګې مرګې راغونډې کړې او مطلب داری چې هغه لارې زمونږ نه زور طلبي چې کوم دی د جرګې په دغه باندې زما د پلار نه اقرارنامه یې واغسته او موږ له یې هم اقرارنامه راکړه زما پلار ولدا اقرارنامه ورکړه چې دا لار ما درې فوټه دله پیدل لار ورکړه خو د جرګې لپاره مې ورکړه جرګې له مې ورکړه او هغو موږ له دا اقرارنامه راکړه چې حد برید چې کوم دی هغه مشرانو جرګې کېښودو او په دې باندې چې کوم دی نو زمونږ به څه اعتراض نه وي هغو موږ له دا دغه راکړه او دا دغه زما سره دا موجود دا اقرارنامه په دې باندې په دې کې لیکل شوي دي تاسو ته په دې پوسټ باندې راشي دوی به ته تصویر شیر کړي په هغې باندې دا لیکل شوي دي چې مطلب داری چې موږ به آینده لپاره په برید باندې څه قسمه تنازعه نه کوو مشرانو پکې ګټې د برید کسانو نه الې کړې د هغې باوجود دوی چې کوم دی نو دا اقرارنامه زمونږ سره په باره چې 2020 باندې دوی وکړه اوس چې کله پشکالي دوران راغی نو دوی ولګېدو او مطلب داری چې هغه واښه یې ورودو او هغه برید چې کوم دی هغه یې لاندې زمونږ حق ورودو او کوم مشرانو چې ګټې نالې کړې نو هغه یې په لته ووالې غزارې کړې چې زه راغلم نو مطلب داری چې دا تره دا زامن مې دوه یو نوم نه عبدالرزق دی یو نه ګل فراز دی هغو چې کوم دي نو دغه او یو مې تره والد صاحب ګلداد خان د هغو والد صاحب دی دیو درې واړو چې کوم دی دا پلیننګ جوړ کړی او زما را پلار یې دوه درې پیرې ټیل واهو راټیل واهو او ما ورته سوال مې نه توکو چې ګل فراز ته چې کوم دی د پولیس افسرې او خدای پاک دله ذهن در کړلی تعلیم دې کړلی د هغې باوجود چې کوم دی ته ولې داسې حرکت کوې زما را پلار د دماغو مریض دی د خپو مریض دی د شوګر مریض دی ځان نشي ټینګولی په لخته ولاړلی دی به زه ښکته بوځم ته را خپل پلار بوځه او دا ځمکه چې کوم ده مونږ د ځمکې یو دا ځمکه د خدای ده او مطلب داری چېرته تل نه ده درېمګړي د علاقې مشران شته او د دې تنازعې حل به هغو راوباسي چې کوم دی هغه ولګېدو زما په ګیره حمله کړه زما ګیره وویشته او بیا چې کوم دی زما په پلار باندې ورغی او په تبرګۍ باندې پې ګزار وکړو او دغه وکړو د په هغه باندې تشدد وکړو او هغه ارته وکړو په دړه باندې راولوېدو چې دی په ما را غوټه شو په ما باندې بیا د تبرګۍ ګزار وکړو او بیا مې ورته هم چغې ووهلې چې ای خدای پاک د تباه و برباد کړه دا سړی وژنې چې مشران زمونږ دوه موجودو په دقه موقه باندې چې د یو نوم دی سلطان زرین دویم چې کوم دی د هغه نوم دی کشمالی زما مور چې کوم دی هغه زما په پلار پسې راختله راوچتاوی او دا چې کوم دی دوی ولګېد او په تبرګۍ باندې په هغې ګزار وکړو
او داغه سر چکم دی هغه یو گزار په کو نیمه کو خو دویم گزار په کاونو بیا داغه چکم دی پیز محمد نومه نه پازل باندې هغه ته تبرګې واغستا یوالا بیا د علاقې خلک راغلو منګه راو چت کړو او گاډی را ل وکړو او مطلب داري چې په گاډو کې راوړو غالې ری په چوکۍ کې چکم دی هغه زمونږ د علاقې چوکۍ زمونږ په هغه کې رپورٹ درج کو او بیا چکم دی د هغه زین هغه منګه شپ کړو د چوپریال اسپیټال ته الته هغه زمونږ چکم دی هغه پر هرونه وګندل چې زما د مور د سر نه چکم دی تقریبا یولس ټکونه وستري او زما د سر نه چکم دی نو زما سر دوه ځای والله نو یو سر یو طرف نه څلور ټکر یو د بل طرف نه شپږ ټکر زما د سر نه لس ټکه وستري او زما د والد صاحب د سر نه چکم دی اووه ټکه وستري نو مطلب دا دی چې دومره ظلم زموږ سره شوی دی نو مونږ بیا چې سیدو اسپتال ته لاړو هلته مونږ سی ټي سکین وکړو او بیا چې کوم دی د هغه ځای نه زمونږ علاج ملاج دغه شو مونږ واپس راولېږلو کور ته چې په پولیس عمله کې چې کوم دی داسې درندگان موجود دي چې دا غو نه په زنانه باندې زړه سوځي نه په سپینګيري باندې زړه سوځي او نه مطلب دار شي په انسانيت د انسانيت سره درجه پکشته نو نور چې کوم دی پولیس پولیس طبقه چې کوم دا هغه زمونږ لپاره قابل احترام دي خو په دې کې بعضې داسې عناصر موجود دي چې هغه د معاشرې د تباهۍ یو اثر جوړ شي د دوی د انکوایري وشي دی هم کېدای شي چې په روزنامچه کې به دوی هم حاضر ځان لیکلی او مطلب دا دی راغلي په سیول وردی کې او په مونږ باندې دا تشدد کو په پلیننګ باندې نو مونږ د اعلی حکامونو چې کوم دی دا مطالبه کوو چې د دې خبرې فوري تور نوټس واغسته شي او مونږ ته د انصاف میلاو شي د حکومت وخت نه مونږ د انصاف طلب کوو په مونږ پلار د دغه تسخیم کړی او د ځمکې د پټي چې زما پلار ژوندی و نو زما د ورور زما د وراره دیو په ما باندې څه غرض نه کاوه چې پلار له کوم ورکړه هغه حق هغه خوړه ما چې پلار کوم راکړه ما هغه خوړ صاحب زه په تعلیم نه پوهېږم دا زما سره د جرګې د منصفانو د ګواهانو لیکلي دي دا زما سره په دې ګواهانو تاریخ زه نه پېژنم چې په دې کې کوم تاریخ دی خو سګنۍ کال دی صاحب په سګنۍ کال کې زما سره دا عمل درآمد کړی دی موږ په دې خبره چې زما به په تا څه نه وي ستا به په ما څه نه وي صاحب زه ورغلی یم دغه بریت له د زما د بریته ګټې ګزار کړې او ما هغه ګټو له منصفانو ورلېږل کومو منصفانو چې حد بریت کړی و نو ما منصفان چې ولېږل نو زما د وراره تانادار صاحب ګلپراز خان د ولګېد او د بریته ګټې ګزارل شروع کړو او زه ورغلم چې زما دا ګټې ولې د بریته ګزار کړې دا خو زما د پلار د دور بریت دی او د دې زما او د دې د تسخین 34 کال شوی دی څلور د شو کالو 34 کالو تقسیم دی زه په څور عالم چې ګورا زما د واخه عمر دی دي زما د ګټ هم گزار کړي ته سوال ما نه زتا ته سوال کوم زتا ته هر از کوم ته زما ور راي ته تانه دارې مطلب دارې چې زتا ته سوال کوم خپل او خورا زما نه خلاص صحیح شو جی نو چې هغه زما نه خلاص نه شو هغه د جرګې کسانو ته ویل کوم چې موجوده منصفان ولاړو دغه کسانو ته ویل چې تاسو د دې ځای نه لرې شئ چې دیو خو د وخت نه په ټایم باندې دغه راوړي بیلچې تبرګۍ او لوړې دا اوزار ځان ته ایښي وو او صاحبه تماشه ورسره وه خو هغه تماشه په موږ استعمال کړی نه ده موږ دروغ نه وو د الله سره به پیش کړي نو تماچه په موږ استعمال کړی نه ده او راغلی دی او ما ته وی چې ته چې کوم شی غواړې نو زه د نیکه هم نه منم د زره د پلار هم نه منم او زه ستا هم نه منم ته خوشی به زه انصاف غواړم او زه عدل غواړم زه د خپلو افسرانو نه سوال او مطالبه د انصاف کوم مدد د الله نه غواړو بیا ستاسو نه غواړو زمونږ سره زیاتی شو دی زمونږ سره ظلم شو دی او زما دا خاوند یې ولو واهو پر مخې را ورته او بیا یې ولله بیلچه را خوشې کړه او د سرې نیم کو په سرګونډو کې کته را ورغړه او بیا زما دا دوی لاس نیولی تلی او دی راغی ده ته سوال او مینت او ورزي کول چې روره قلار شه سوال نه ته کوم مینت ته ته کوم او دواړه مشران یو زمونږ د پلرونو پلیټونه خیږي دا مشران دي دا به کور ته بوزو او زه چې ځو دواړه کور ته او زه ورو ختم دی چې ولګېد زما نه زوی ووه خاوند زما ووه هغه را ورغړو زه په ده پسې دغه کښېنم چې ده چې یو ګزار زما زوی له راواچ او زما د زوی نه دی نو چاپې شوې راوایته او زه ورغلم په خپل زوی راپرېوتمه ده بیا ګزار کاو ده چې د برګۍ واړولم ما له را خوشې کړه او بیا د الله ته نه ونیومه او راښکیمه
او زما گاوانڈی او گاوانڈی ولا گیرا تبر گئی تھی ونی او گزار کڑا تھی منگ بیا رزان نئی خبر شی منگ بچتا تریم گڑو راوڑی کورتا نہ کو نہ بیا گاڑی کر دی منگ راوڑی دو والے رہی تانے تھا نہ تانے نہ بیا رالی گلیو چپریال تھا تران منگ انڈلیو بیا زما رڑ ماری رڑ ماری زما تما بچی چل شوی بیا ڈاکٹران منگ بلس کر دے اگر بلس منگ اگستیو سیدو تیر سولیو بس ایدو کلا لا علاج شوی رے منگ زان نئی خبر شی نہ زوی خو زما دغاو زلمے او منگ خوڑا گانو زمنگ نئی نہ ڈیر زیادہ تلا او ز سوال و رس کوما کہ زمنگ دے غریبانانو دی تپوسو کی غتا نہ دار دے او منگ چی نو منگ دے خدا غریبانانو دے خدا جزانانی او ڈوڑے لاسو نہ رسی دے پٹی لاسو نہ رسی چیزان نہ پٹیو کو زان نہ ڈوڑے اخرو